د کابل پنځمې حوزې خوشحال خان سیمې ولسونو علما کرامو د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د زوکړې ورځ ولمانځله. سانی نشتا پالم کی دا جمال محمد صلی اللہ علیہ وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وعلی آل محمد. په دې غونډه کې د عامو خلکو تر څنګ د اسلامي امارت لوړ پوړو چارواکو او علماو کرامو هم ګډون کړی و. علماو کرامو په خپلو خبرو کې د نبی علیه السلام د اخلاقو او ژوند په بیلابیلو اړخونو خبرې وکړې. از من ریختو جارو بی مجه کوچه ان نازنین نارو به من اما د بڼوس جارو د ما د لاس نه ولوېدو. کوڅه د نازنین د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم بې جارو رانه پاتې شوه. ځان که قربان کو، اولاد که قربان کو، مال که قربان کو، د نبی علیه الصلاه والسلام د هغه عظیم نعمت د یوې سکند شکرانه موږ نشو ادا کولی. دغه راز په دې غونډه کې د نامتو اولیاو د ژوند او مبارزې په تړاو چې د اسلام په خپرولو کې بې ساري قربانۍ ترسره کړي دي هم خبرې وشوې. داسې علما چې هغه تاسو داسې وبولي لکه خپل زامن، په داسې یوه اسلامي مفکوره، په مذهبي مفکوره، په دینی مفکوره، معقول او منقول، دا صحیح درزده کی. بیا انشاءالله چې موږ تاسو د خپله جامعه د هر قسم پیتنې نه ساتلی شو، د هر قسم آفات نه یې ساتلی شو. هغه کوي موږ تاسې عقیدوي دښمنان دي، هغه کوي موږ تاسې کفري دښمنان دي، یې ټولو نه یې ساتلی شو. حضرت تمیم انصار رضی الله تعالی عنه که از جمله صحابه هستن، اونا به خاطر مبارزه و ضد الحاد و کفر در این سرزمین افغانستان فعلی تشریف آوردن و مبارزات خود را ادامه دادن. د یادې سیمې خلکو د اسلامي نظام د ټینګښت بقا او ملاتړ په موخه له هیوادوالو وغوښتل چې یو موټی شي او د دښمن د دسیسو په شنډولو کې په یووالي ټینګار وکړ.